السلام علیکم ڈیلی کوٹلی کلان فیس بک پیج یوٹیوب چینل باندې تاسو ته پر ریکارڈنگ کو ادا ای سراج گل مدیز بی دی ایڈوکیٹر ساجد وسیم ای سالی ثواب خیرات ته صالح خانه الله تعالی دی وبخي او مرحوم دی الله تعالی جنت الفردوس کې الله مقام ویر کی الله وکیل دی الله تعالی دی زړه صبر ویر کی دا ویډیو تاسو ته پر کو ویډیو لایک کی مخکې شیر کی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا كتاب الله salud.
بسم الله الرحمن الرحيم. عندما لدالي قلت لك الان تزادي را شكريا ودمولا دي شهيد مساجد وسيم سبتكما خيرات اغيطا مولكا يكبر فيه الله نن موږ د دې کې لګیاو د خیرات لګیا دی د ټولو د موږ څومره کلي چې دي د ټولو په سر عام اعلان دی موږ ډاکې ملیونونه کړي دي روزۍ مو ټولو کښې مو کړي دي الحمدلله بس روان دی خو خدای تعالی دې بس موږ ټولو ته زړه صبرونه راکړي دا یو ډېره افسوناس واقعه ده خو بس دا یو رسم وي چې پوره کول وي پوه شوې که نه نو موږ هغه رسم په توګه باندې والله دی ورته اسلامي ثواب ټولو مؤمن مسلمانانو ته ورسي بل موږ یو چې د لکه ښه طریقه باندې وشي او د موږ دا څومره قومونو هغه چې دي ته ورسېدي دا ټول هم لکه دې ته راشي په دې کې شرکت وکړي او د موږ یې طرف نه ټولو ته هغه دی هېچا ته ممنیت نشته پوه شي دا خیرات دی چې کوم ځای کې دي پوه شي د موږ خور غریب امیر د ټولو دپاره دی پوه شوې که نه دا ټول یو شی دی خو انشاءالله دا روان دی خیر د موږ چې کومه لکه اصلي مقصد چې دی د ورسېدي د ساجد وسیم صاحب چې کوم لکه واقع شوې ده د دغې اصل حقایق ته رسېدل دي ته ورسېدي په هغې کښې موږ لکه هغه کول دي چې په هغې باندې موږ انشاءالله تعالی د دې نه برسی نه بعد د دې خیرات نه بعد به موږ یوله عمل هم جوړوو که خیر د خدای وي انشاءالله تعالی د دې بابت کښې او موږ لږ ډېر مطمئن یو خو پوره مطمئن نه یو د دې هغه نه چې رمکړه که نه لکه دې کښې څه هغه خو انشاءالله تعالی د الله نه متوقع شته الله تعالی دې هغو ټولو ته لکه خدای دې هغه خلکو ته سزا ورکړي چې موږ سره یې بابد وکړو ځکه چې دا موږ دي سره نه دي دا ټول قوم سره دي د ټولې علاقې سره دي د ټول زه به دا وایم چې دا خټکنامې سره دي دي بلکې د ټول یار دوست چې څومره دا ټول خفه دی نن په دې خبرو باندې چې کومه بدرزمي جوړه ده ته ورسېدي د موږ په دې علاقه کښې په دې ملک کښې په دې هغه کښې موږ دعا کوو چې الله تعالی دا خیر سره هغه کړي او موږ دا عهد کوو چې انشاءالله تعالی چې موږ ژوندي یو نو موږ به امن د اتحاد د طرف ته سو او امن انشاءالله موږ خوښوو موږ د امن خلک یو خو که څوک وي موږ د هغه نه غلطه فایده اخلي او هغه چې رکنې دا نو موږ ګوره بیا ډېر سخت خلک هم یو انشاءالله تعالی بیا موږ هغه هغه دوی سره پراته دي ریکارډونه په دې هغه کښې چې کوم د موږ د علاقې کښې کرایسیس راغلي دي د موږ مشرانو کوم چې د جهر مخکې طرف ته کړی دی بیا موږ هغه هم کولی شو دا نه چې نشو کولی نو موږ د حکومت نه د موږ د ادارو نه د موږ د هرې ادارې نه دا این اپیل ده د ما حضر د چیرمین د سلیخانه چې خدا را د موږ خلکو ته امن امن غواړو امن غواړو امن غواړو او موږ د هر شی د په صحیح طریقه باندې او دا شی د په صحیح طریقه هنډل شي او الله تعالی دې ته خوشحاله ساتي چې تو موږ ته د دې هغه راکړه او د تاسو په هغه سره دا موږ خبره مخکې احکامو ته رسوو چې دې کښې دې لکه د موږ سره هغه هېڅ قسم ته رعایت په دې کښې نه غواړو نه کوو به او انشاءالله ولاړ به په حق باندې هر ادارې ته هرې خبرې ته که سر مو پکې څیم موڅي دي دا مرګ یو ځل دی شل ځله نه وي ګولۍ چې کومه ماته مقرره ده بله هېچ چاته نه ده مقرره کومه چې ماته نصیب څنګه مرګ لیکلی هغسې به روڅي دي ته خو خدای دې راته مرګ د شهیدګۍ راکوي رب العالمین زه دې رب نه دغه هغه پر خو د حق د پاره دې رکوي ته د هغه د پاره دې نه رکوي ته د نور خدای تعالی مې د ثابت قدم وساتي ځکه چې د ما قوم ډېر کمزور کمزور ځکه چې څوک ځان ته مشر نه یي څوک ځان ته هغه نه یي چې زه یو ادارې یا زه یو د قوم مشر یم او زه یو وزیمداري وایم نو وروڼو زه دا خو هغه درته کوم څومره مشران یې راووځي خو دا قوم خو د هغه د هغه نه بچ کړي صرف موږ دې ته تکړه یو دا بار وویسته دا یننه وویسته دا دا وکړه دا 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 نه پروپر طریقې سره راووځي خو هغه جدوجهد ته راووځي نو موږ به یو پیغام انشاءالله ورکوو انقلابي پیغام به وي او صرف د امن دپاره به موږ انشاءالله یعنې هغه کوو چې د امن یوه ریلي موږ وویستو چې پر امن ریلي وي د امن دپاره د تمامې خټکنامې نه دي وباسو ته به انشاءالله بیا هغه ابه ته م کورج کوي بیا دغه به د موږ جدوجهد وکړوانشاءالله موږ ټول به ثابت قدم شي بیا دې موږ ته خدای تعالی داسې دوکونه او غمونه نه رکړي ما لوکه ډېره پوره امن وه خو ډېره خرابه شوه دا
وريجي تاولي ¡Gracias!
لا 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 لا